هغه چې خلکو جوړه کړې وه قصه څنګه شوه هغه زمونږ د پاکې مینې افسانه څنګه شوه اوس هم په کلي کې زمونږ خبرې کیږي که نه دا مسافر شنا دي تا ته رایادیږي شان آشنا کلی کې څه چکر دی څوک معشوقه خو دې شته ځکه خو دا سوي سوي شعرونه وې وایه در آشنا زمونږ په کلي کې څه دي مونږ خو چې په خبت پوه شوي یو نو د مزدورۍ پسې ورک شوي یو خو زه پرېږده دا خبرې نن مې ستا د خوښې یو څیز پخ کړی خوښې څیز څه وریجې مې پخ کړي او داسې وریجې مې پخ کړي چې ستا نه به ستا د چارصدي وریجې هم یېرې کړم وا بیا خو راپنجه که راځه که نه بیا درو سوکتاو پدې څه چلو شو دا زما مور دا ډاکټر لمی راوستې وا دلته یې طبیعت خراب شو میره پانی وکا زمونږ مدد وکا الله به خیر کی او سلا وکه ترو دو بوس که الله بخیر کی ترو ری طبیعت تسنگ ده اوس ترو ری رضا الله بخیر کی حوصله او که تاسو خبر نه ترورې دا خو زما فرض و ښه ده زه به اوس لاړ شم الله دې تاسو ته صحت درکړي بچی چې ترور دې راته ووي نو کله کله هم تپوس کوه زموږ په دې ښار کې هېڅوک هم نشته ولې نه ترورې خامخا ځکه دا خو مې اوس د دعا ځای دی ښه ده ترور زه به اوس لاړ شم چې اوس کې بیا به ځې که نه نا تکلیف ما کوي سیدی کده تکلیف څه خبره زړه چې تیار ترورې دا چې مې په تاسو باندې کار شو بیا به راشه Thank you.
مطلب دی زما د یار کار به سمې وخوري هی جینې څه ښکلې خو ده که نه او نامه یې څه ده وهی دره یار تم په یوه یې دومره لږ وخت کې به ما د وینو دا تپوسونه څنګه کوئ تا ته خو ما حالات ټول بیان کړو که نه خیر دی یارو د مینې دپاره یو ګرین سیګنل هم کافي دی هغه تا ته میلو شو و د خدای ظالمه لږ د چړې لاندې سا واخله ګورو چې جینۍ کویدن خو نه ده د چا په نامه خو نه ده دا دومره اسانې خبرې نه دي یار زه درته بیا هم وایم سیګنل یې درکړی دی توکل پرې کوه خو یار ما ته دا خبره ښه نه ښکاري هغوی به په زړه کې څه سوچ کوي چې ما هغوی سره دا ښېګړه په دې لالچ کوله یار ستا دې کار ته منصوبندي نه اتفاق وایي مینه کېږي هم داسې بې سوچه بې ترکیبه او ناڅاپه ماوی چې ته بارین کې د دې مطلب دا دی چې د نمبر ایکسچینج شوی دی او نمبر مې یو بل نه اغېستم غلی شم سویرې ښه یم دا الله رحم دی دا راته ووایه چې ته څنګه یې او ترو څنګه ده خو څه نن بیا ته یادوم ترو یادولم او که کېدی شي بل څوک دې هم یادی دا خار دی دلته څوک د چا کارونو کې کار نه ساتي او زمونږ دکه رشته ډېره ده که نه چې ته زمونږ خپل یې چی ابل سرکوزه د سره نه راته کاکا جی تا ته خدای غزوی خ معلوم دی پته نشه دی کل نه زړه ولې مور دی ادره بچی چې شان ما د خپل مور قاتل ګر دګ د زبه د ملو مخ خو مرګ ورچاله پنیټه راځي کاکا جی دا سیس خبره نشته زیشان خو تاسو بارکی کله هم داسې خبر نه ده کړې حیدره بچی زه پوه یم چې کال پس هم د خپل پلار تپوس قدرې نه کوي ما ته پته چې په زړه کې څه ناڅه خفګان خوشته کړم خو دا ټول قصوري د هغې ماما دی کاکا جی که د زیشان زړه کې څه خبره وه نو تاسو له بې خرچه نه رالېږله کاکا جی دا زیشان تاسو ته پیسې رالېږلې نو شي بچی ولله چې د خرچې نه ډېر زیات خراب دی ښه کاکا جی زه ورځم په امان اوخته کېږي ځه د الله په امان الله دې مل شي الله دې مل شي په مخه دې ښه شي نه بچي پردو ته اور ولټکه خودن ناراضه کنا دار تهذیب الٹا خبره ده راځه ولې ترو کور نشته زه
سویرے مور تو خود سویلی نہیں دیکھنا تیسا بارا کی سماو ستا بارا بلے بنیا زبا سنگا مور سر داخل برکو داخل بستا مشران کی سما خو سوک نشتا زکا میں داسی خوزا سچل بکو آن رشتیا سما یا دوشتا آغا باند بکارو چلی دوست خوصو زان سری او خسن راولا خو خبر اخکارا کا نور زما کار دے چی زما خوره د دې سړی د لاسه در په در او خوري په سر دی ته وګوره دا غد امزولو بچی ګرځي او زما د خوري زیشان تر اوسه پورې واده نه دی شوی حکمت شاه دا ته په هره خبره کې ما ته ګوته ولې نیسي ولې زه نه غواړم چې زه د خپل زوی په سر د واده سیره وینم منداره منداره که تا د پلار فرض پیژندو نو نن به دې د زوی دا حل نه و تو خو نخه خاوند ثابت شوې او نخه پلار آو ته خو دې د خور قاتلو ما ګڼې ته خو داسې خبرې کې لکه چې ستا خور ما وجلي او کاکا جی او ماما جی تاسو زاړه مړی ولې روباسئ پاتې شوه د شان خبره هغه خار کې جنۍ خوښه کړې ده واده بې وشي خار کې جنۍ خوښه کړې ده څوک ده ماما جی پته خو یې ماته هم نشته چیزه لاړ شم پته به لګي خو انشاءالله زیشان ته به کور اباده و کوهې زما دا ډخه زیشان له ووایه چې ستا د واده ټوله خرچه به دا ماما کوي ای بچي که کیدای شي نو دا واده دې کلي ته راوړي خو انشاءالله ماما جي زه ځان تیاروم ښار ته لاړ شم انشاءالله ټولې خبرې ورته کوم صحیح شوه خو بچي زیشان ته به ووایې چې ستا د واده ټوله خرچه به دا ماما کوي پوه شوې که نه خو یار کې دې شم دا واده دې کلی ته راوړي کنه ٹھیک شه ماما جی زه نن ښار ته ځم دا ټولې خبرې ورته کوم کاګا جی زه لاړم اوبه خیر ته شته ماما جی الله پامن تم خیر ښه تم خیر لکه سرکوزیا خار کې دی جنې خوخه کړې ده او ماما دې اړو خبر کړې نه دی نه ماما جی دا څه ته خبره نشته او چې سری نو تا به ضرور خبرو زما نور څوک دی
ته پریده سر کوزیا د هر سن خبرم ما ته هدر ټوله کیسه کړی دا وګوره چې واده په پټونه کې ګوري گینی زما فتنه خود ته معلومه ده کنه ماما جی داسې به ولیکم کلی کې ته بابا دې نکاح واده خو به کلی ته درکړم هاو کنه بچی زه هم دغه ویم ګوره زه به دې په انتظار یم چې پیله ټیلیفون ماله وکړي بېغمه شه ماما جی اول ټیلیفون به هم تا ته کوم حکمت شاہ ماوی کا چرتا زیشان تو ہوئی کنا کدا وادی چرتا دل ترا وڑو نوے جب ہم دخپل جوی پسر سی رو گینام یار جب ہم دخپل جوی پچر سی لو گورم نم دے مانے دار دے کمانے دی سم نشتا گینی دزوی دا واد پیسلی با دی پخپل کولی ہائی ہائی حکمت شاہ یار تما تا دو آیا چیزا با آخر دادی خپلی با دمالی دا سزا تر سو پوری خورم تر اغا چی تر کم دی پا دی تور تورو که سا دا تا خوز خودی اوالیم چی تالا می خور در کولا گینی تا تا خو پا کلی که سوک دا خیرات نوی ای بسته اس مود مخرابو خوری تا میویلی دی آبا دا خیر سر واده کلی تر اوڑی ام پا دی کلی که بای نکاح تاوڑو دا خیره ترشتیاوی اکمت شا؟ نا، اسی دوزی علمه خورشتیاوی امکنه ای پا پیر در اخمت شا نن دیلن دا سوری تو خبر اولا والا جی ما تا خوب دی ویچی مور راو دیگو اوست خبری مور تفلا نشی پرانستی تا دیر از رکم دو باو کن دا سیسا خبر نشتا زشانا و تا پا خبلا سو چکا یا ولور با خبری مور تا دا خبر سنگا کئی نو بیا ٹیک تا چو تا نشی کولی نو بیا با زمان مر مخبوری اللاما که زشانا دا تا سنگا خبری کئی تا تا بتا ندا
ستا په سا کې زما سا ده. دا څنګه سا ده سویرې چې زه دې بې سا کړی یم او ته په قلاره ناسته یې؟ ټیک ده زیشانه، چې ته دومره خفه یې زه به سترګې کلکې کړم او ستا د خاطره مور ته به ووایم. بالکل ترور ہے، خو زم در ټولو دا خواہش دی چې واده او نکاح موږ په کلي کې وکړو. په کلي کې؟ ترور د ریښتې خبره ده. اصل کې په کلي کې زیشان ماما دی، چا چې زیشان ورکوټې وې کړې دی کول نه غواړو. بچی، چې زیشان خپل ماما لوی کړی دی بیا پې د هغه حق دی، موږ به نکاح او واده له هم کلي ته ځو. ټیک ده ترورې، زه ورځم چې په زیشان زیر وکړم او تاسو د واده تیاری وکړئ. مبارک شاه اصلا مبارک شاه، آخر دې کشتۍ په ګودر ولګېده، د سویرې مور ښه وکړل. نه را یار دې وی ویم ستا په شان حیدر آشنا، تا ماله نن د شوند ټولو نه غټه خوشحالي راکړه. یار زه خو صرف سبب وم، دا ټولې خوشحالۍ تا له الله تعالی درکړي. یا الله ستا لاک لاک شکر دی. اوس دې ماما جي ته رنګ وکړه چې واده تیاریانې شروع کړي، واده او نکاح په کلي کې کوو انشاءالله. زه ماما جي ته رنګ کوم، خو یار دې خبرې سوچ کوم. د بابا سوچ مې کوم، ماما جي ته ویم چې هغه ته ووایي بیا هم نامه د پلار ده. او بالکل، ماما جي ته ووایه چې کاکا جي خامخا خبر کړي. زه ښه ده، زه ماما جي ته کال کوم او زه ته ورشه لږه چای خو راباندې وسم، وختي داسې مې بس سره درد دی. زه نو لاړ به شو. زه ماما جي ماما جي چې دا زیر خو در باندې وکم کنه. نندیله د ماماړو خوشاله کو، دا راته وایه چې دا خلک څوک دي؟ دا درک دې څنګه ولګولو؟ اوې چېرته د زړه بیللو کیسه خو نه ده ماما جی؟ کونډه ده. کونډه ده؟ اوهو ماما جی خبره خو پوره واوره کنه. مورې کونډه ده. اوې ډیره ښه ښځه ده. دا د هغې لور ده. ښه ښه، ما نو خو د سرکوزیا زړه وویستو. نو نو سوکم د واده تیاری شروع کم. آو کنه ګورې ماما جی، موږ به را روان اتوار له خیره سره درځو چې د واده ټول انتظام دې کړي. او ماما جی بابا ته به هم ووې. ټیک ده؟ صحیح ده صحیح ده بچې، وبه وایم واته. ښه
يا لك مالي دارا جدا دي چرتا ورقشو دي عدو داسي وينا جنامي خزب امي انتظار كي تدب زخو خشم سابيري سانچ ما برداشت نکړه داسې به تم برداشت سابيري یو داسې خبره مې واورېده چې برداشت مې نکړې شو او دا داغه خبره د خامار زهر دی زیشارا يا الله ما تدري خوب تعبيرو نخي يا لك امان دا دزوی واده دی دی سه پیسی تکی دی جمع کردی دی او کنا حکمت شا هر وقت را بوری دی تن سوی منی سا الا پا دی که دی تن سا خبره دی دزوی واده دی دی دزوی واده می دی زمانم او کچه رزب با دمال نوی کنه حکمت شا تو نن برا لطا دا پی غورن نرا کوا تا خوات چر تا دزوی پا نظر ندی کتلی زما خوره ده اوس دیم پلار گنی تیلیپونی را تا کریو چه پلار لمن نوی جوڑه واخل ورل او گنده رازه چه نوی جوڑه در لواخلم ازا دازو شاپین پوره کم گل آبا دیده نیا بچه دو دون شاپین بوده مون پورشو خوی یور چه در بازار لام بازار دازو شاپ سپیسی را کری دواخل نا بچه نام تا خپل نیوز ورکړم او بل دا چې تا ما ته خبر کړې زما چې څه وسی تا خپل خبر ورکړم پدې برابر نه خبرې ها ټیک ده ترې بیل پر کوزو نو کوم خبر تاسو تیار دي ان شاء الله زیشان سره دواړه خار لاړ شو خو یار په یو خبره یریږه په کومه خبره ته خو ټول عمر لکه د کربوړي په خټ کې لوی شوې چېرته په کار کې ورک نه شي او که نه دا ته داسې په قصه خانۍ کې پیدا یې که نه ما هم د مشرانو نه اورېدلي چې تا به په قصه خانۍ کې خلکو ته قصې کولې یا لکه غوسه کېږي ولې ټول عمر دې پټي کټي سره تیر کړی څه غلطه خو مې ونه وې هلکه حکمت شاه زمانه به واوړې ګورې ښه گیری خبر درل نشی خو ته پرده دا خبر رازه چی دواړه لاړ شو جمعات لا مولانا صاحب سره خبر وک چې بیا نکاله راشه پسیگا یا والله چې پستا ستل خو سو یم زه چې زو ګورې رازه چی رازه تاسو تیار یې او موږ هم ستاسو انتظار کوو تا
بیا راځي ګاډي تیار دی ته دا وخت چې سويره ځان ته یاري ولې زوري سامان دې نه راځه ورته کوم درځو دا راځي بیا ویجنی لذت ولاس کو ځوا تاسو د مینې په تو لګی دا چم دا وستا مامای ماما جی کاکا جی څه شو یا لکه مانه دارا روزه کنه یار سلکه د خزو سنگار کې لکه ما چا سو او بل دی جوړ کړه د خوده دادی کی سی شان ستاز ری دی او یاسمین زیشان
سیشان زما زوی دی. سر زما نکاح شوی وا Thank you.
Da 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 da